السلام علیکم د انګلیش سپیکینګ کورس ان پښتو دا پارت 4 یان سلورمه برخه دا ملګرو د دې نوري برخه می درته ویلی دي هغه ویډیوګان حتممن د سره وګوریا که چیرته تاسو په اسان تریکې سره انګلیش زده کول غواړئ د هغه ویډیوګانو لینک به زو د دې ویډیو په دیسکریپشن کې ورک ما حتممن د سره وګوریا او ملګرو دا ویډیو هم د سره لایک یا کمنټ هم وکړئ چې تاسو لپاره د سينور ویډیوګان هم جوړې کما او چینل حمد سره سبسکرایب کړئ دا سينورو مهم ویډیوګان لپاره نو ملګرو ویډیو شروع کوو ملګرو په دې ویډیو کې به مونږه د هيف او هیز معنا وکړو او دا مونږه څنګه استعمالو په جملو کې سیده ډېر ډېر آسان دي, دي او ډېر ګر مهم هم دی ګوري ملګرو د هيف او هیز یوهیو ډور معنا دی لاره سیده کوم شی چې ته لرې د هغله لپاره به مونږه هیز یا هيف استعمالو په کومهfigure هيف چې دا د مونږه د i u v دی او پلورال ناون سره استعمال ول دوی غ سبجیکټ سره موږ به هاف استعمالو سیده یې دې معنی مترته ویل په لومړنی ویډیو کې هغه د سرو غوړیا او ملګرو د پلورال ناون ولکېږي چې یو څخه زیات نمونهوي هغه ته پلورال ناون ولکېږي سیده کو دو نمونهوي کو درې نمونهوي لکه احمد او محمود نه غسر به موږ هاف استعمالو سیده همداسې بل موږ سره هیڅ دی هیڅ چې ملګرو دا د هی شي او ایت سبجیکټ سره استعمالېږي سیده او کله چې یو نوم وی سنگولر ناو چې کله یو نوم وی او دغه وی د دیو تور سربیا هیز استعمالږي سې دې اتی مثال اوس درته وایم ګوریا حملګور وس راځو د هیز مثال نو سې دې اولی مثال درته وایم په هغه کې مونږه مثبته منفی او سواليه جمله څنګه جوړو سې دې لهغنه بعد بیانول مثالونه هم په هیز کې درته وایم سېلې ګوریا زو یو موټر لرم څنګه بايو آی هاف زو لرم اکار یو موټر او زو یو موټر نه لرم کاج چې موږ منفی واچنی لرم څنګه بوایو آی دونټ هاف ا کار آی دونټ هاف ا کار زو یو موټر نلرم سیله دلته وګورې واسو ګوریا زو آیا زو یو موټر لرم آیا زو یو موټر لرم چې کله من سوال کو سی سره څنګه بوایو دو آی هاف ا کار دو آی هاف ا کار لدې د چي څو مثبت منفی او سوالي جملې چې دې و سره د پدی کې موږ نور مثالونو څنګه جوړاول شو ملګر و سرازو د دې نور مثالو د سیده ګور ډېر زاد اسانه دی ته دو ورونه لري یو هاف دو لری ټو برادرز ګورونه او خو ورګانی وبسنګ وایو سسٹر سیده نبه تاسو خپل جمله سره نور جوړولې کې تاسو هر څه یادوي مونږ یو خاصتا کور لرو ګوره مونږ لرو او به څنګه وایو چې وی هاف مطلب مونږ لرو یو خاصتا کور ا بیوٹیفل هاوس سیده ګوره جمله جوړسوله هغوی زره پې لري هغه وی لری څنګه بو یو دوی هاف مطلب هوغه وی لری 1000 روپیه 100 روپیه سیده مطلب 100 روپیه ودل طبیعت سو کو نورا تاسو کو هر څه یاد وی هغه به تاسو سره اضافه کول شي سیده د مثال په ډول هوغه وی درې کور لری هوغه وی درې کور لری څنګه بو یو دوی هاف 3 هاوسز هوغه وی درې کور لری دغه څه تاسو به نور جمله سره جوړول شي کومل ګر وسره زو هسته او په دې کېवळ مثبته منفی او سوالیا جملې جوړو روسه بیا ځین مثالونه هم درته وایم سي دي او دا موږ درته ویلي چې هیز مونګه لوکوم سبجیکټ سره استعمالول هي شيډ او سنگو ناونسر هیز استعمال دي ها ګوریا هغه یو قلم لري هي هیز هغه لري اپین یو قلم او هغه یو قلم نه لري هي دازنت هاف ا پین هي دازنت هاف ا پین هغه یو قلم نه لري ملګر دلته خو ما هیز استعمال کړل دلته ما ول هاف استعمال کړو زکه چې دلته مونږه په ددبه تاسو پیاد لري ملګرو چې کله هم تاسو په دغه جمله سره هیڅ کې په دې کې چې کله هم تاسو منفی جمله جوړاو یا نوبیا نوبیا حالت هاف استعمال کیږي چې لري نو هي دازن هاف ا پین no, آیا هغه یو قلم لري داز هی هاف ا پین داز هی هاف ا پین آیا هغه یو قلم لري مدبه تاسو پیاد لري خا چې کله داز استعمال وکړا غواړم به تاسو هاف استعمالو یا له شیډ او سنگول ناون سره په مثبت جمله کې بیا هاز استعمالیږي سړي مدبه تاسو پیاد لري و ساسو مګ نو میسمه ته هغه یو بکسل لري شی هاز هغه لري ا بګي و بکسا دا سپین رنگ لري اټ هاز دا لري وایټ کلر سپین رنگ دا مې هم تصویر ملګرو چې اټ چې دا اټ دا مونږه د حیوانات لپاره او د بیج نه شان لپاره کوم شان چې سانه لري د اغه لپاره مونږ اډ استعمالو سی نو دلته تاسو هر څه یاد ول شي دی په اډ پر جاي چې مطلب هدا دا یو سپین رنگ لري کل د سپیاد کی فارزمپل داګ هاز وایټ کلر سپی سپین رنگ لري سی نو د هغه په جاده تاسو دلته هر چی استعمالول شي د اډ ته جاي خبل د مون سره عمران یو موبایل لري عمران هیز ا موبایل عمران یو موبایل لري دا هم درته ویل چې سنگولر نو مطلب یو نوم سره همغه هیز استعمالو او چې کله دونمونه ویلکه عمران او محمود به به هغه ته مونږه هیز استعمالو چې دا تاسو پیاد لری ملګرو مې درمه چې دا وډو کې ویډیو به تاسو خوښوي او دې نور ویډیوګان به هم ان شاء الله راځي راتونکو کې کې حتمن دا ټول ویډیوګان سره وګورئ او چینل همدا سره سر سبسکرایب کړئ دا سه نور مهم ویډیوګان لپاره او کوم سوال پوښتنه لرئ یعنی په کمنټ کې یې حتمتا تاسو کولی شئ تاسو مچ فار واچنګ دیس ویډیو